करो कदा लेट आगो
ورا په کې هغه کنه بجلی د نصیب یې مړه هو ای موږ ولا وړم هو و جاوید اور مخ کې شو شاو به بجلی دی خالقه دو ټول ملګرو ته چې سمره جوائنډ یې موږ یې طرف نه ډېر ډېر دوا سلامونه او پروګرام لګیا دی زبردست خو دلته کې لږ لایټنګ بندوبست صحیح نه دی او لږ تیره تیره ده او دا پروګرام تاسو ګورئ زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج باندې دا ویډیو هم تاسو کتل شئ په یوټیوب کې موږ په چینل باندې زما کلی کوټلی کلان آفیشلی یوټیوب چینل باندې هم دا ویډیو تاسو کتل شئ آ چینل چې کوم دی سبسکرایب کې او دا پروګرام چې کوم دی د زپیرایاتو د محله شاترخیلو د واده په خوښۍ کې دا پروګرام د ملګرو اخپله د کوټلی کلان او سلی خانې ملګرو ارینج کړی دی ومو یا اوس موجوده ټیم کې چې کوم ده محله شاترخیل نه لایو تو کوریج تاسو شیو ټول ملګری چې سمره ډېر ډېر دوا سلامونه ویډیو ګوره لایک کوي او خپل ملګرو سره هم شیرینګ کوي ډېر مننه خادو سندرا د مو یو ملګری دی پورا دو چې کوم ده فرمایش ته او هغه ملګری دی چې کوم ده ریکوست کړو چې تور ته وایا در خان پر فرمایش باندې دا ایټم تاسو ته شوقی احمد علی استاد جوید استاد برهان استاد تبلیغ چې کوم ده صدام استاد ناشته اور احمد علی رور ده او اسد رور ده رباب ده
کیو چا جری سلامونه استاد برهان اوس تبلی ته کیناستو اوس بده خپل فن مظاهره توس ته شي او موږ سره اوس په دې پیج باندې ویډیو شیر کوي نورو ملګرو سره کوم لګیا ده ښه زبردست ملګری نوستي نورم لوگوں نے کہتے تھے کہ دی لائٹنگ مسئلہ رہا سشو موئے کلوڑی ہاں دو نوستی دو ملگری اللہ کا پروگرام انجوائے گئی ہاں تب سفرمائش ٹی وی اور تب پیشکوا کنا نہ خیر ہے غنم پرمائش تب تو سفرمائش بھی اور تو ہے الا کامران حسین تا پروگرام دی انجوی کو تو سا پرمویش برکڑے سا پرمویش دے خواهی و غزل دی زیتو نبا تا بودو الا که زیتو پروگرام تا خوراغلی و سنگ پروگرام سایی دے تا تا مزا دیر که خواهد دیر مننا دیپلا بشیر صاحب ناس ہے بشیرا پروگرام جی کم دے تو گوری لگے لائے وہ او ملگرو تا سب پیغام ویر گئے او تخپل انجوئے گئی بلکل خی انجوئے کم تورو تا دوا سرم کم بس چی سوکی گوری نو یو بل سرم شیر گوی شیر گوی دوری گوری کنا بس سوکم دی گوری دوا کم تا بس خوشوال یا خود بی بس لائے وی گوری انجوئے گوی دیرا مننا جی دیرا مننا بل سوکتے تربور تب کے سویا پروگرام شدے چاہتا پیغام میسج صحیح شو جیو دیرہ مننا شاید سیب نوستا شاید سیب پروگرام تا ایڈیر ٹیم نرگلے تا مخ روڑا ورو را شاید سیب دا پروگرام جی کم نے تو تا مزا دیر گئی تا رومال لون دیکھا کنا خدا لیڈ بده سی گزا او صحیح شو نو تو سا پرمایش کبھی خوال دا اڑان دیکھا کنا زاکیر بس مو پروگرام یہ جوئے کو بس تو سے جوئے کو لگیا ہو سی ہو بس دونوں تیرا شیر کے چنوں ملگری ہو گئی بس لگیا دے نو
وعلیکم السلام بعد هغه ملګري ګپ شپ مو ورسره ولګو احمد علی تربور ناست ہے او تاسو چې کوم نه یو څو کلمه پیش کو په پرده پرده کې او نه خیر رپورٹ نیم کې راغلی والته تیره د مړه لایټنګ بندوبست دا سه دوه لایټ موږ ځون سره ګرځو او ملګری ټول نوستي ټول ته مو ملګرو ته سلام او پروګرام انجوای کوي او نور ملګرو سره شیرینګ هم کوي او دا ډیر زبردست پروګرام ډیر زبردست دو ټول ملګری خپل رغون دي او د زپریات دی وده په خوشی کې چې کوم نه د پروګرام ورته رنج کړی ده امید لرم چې تاسو ټول به خوش وي او بس دا پیج هم لایک کوي او ویډیو هم شیر کوي ډیر ډیر مننه پروګرام طرف ته واپس ورسو ہاں فضل کریم صاحب نہ بو تپو ایرور نہ میں تپو سو کو مہلا کا سب پر مائش تھے اڑان دے گئی جی بس نہ بھائی پروگرام صحیح رہوں دے بس آڈر خیر خونن رہوتی انجوائے کئی پروگرام میں فریش انجوائے کی ہاں بس کمران دے سی تیز رہا ہوں پر دے سی دوستی تیز رہا ہوں خرا رہا سب پکی ہویا ہاں نبتول ملگری رہوتی آؤ آپ نے ہو رہا ہوں بس آپ نے ہو رہا ہوں تور تور زیتا نو ودا ملګری فرمایش کوي چې دا تور تور زیتا نو وا لګ پکې راو غره پورانا دی خو غره دا تور تور زیتا نو صحیح وا ها ملګری فرمایش کوي ډېر مننه رنگا رنگ گلو نشتا دے پچمن کی
دے چی دا گل خریدار نشتا دا دعا دا من جان گل نخیجی ور سرا دا چا دعا دا زانشتا راز چلار شولری اشنا د دی جانا راز راز جانا راز راز جانا Thank you.
هلکه چو بریک شو خواه چو بریک دود پتی چو رو کسوک چو چه خود اسه سلام کیا لگا مسعود سلام کیا ہے جانان وایا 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 وایا
لوي سم شو دي بچا اومي چاو منا تیر دے یار ہاں یار بہاری آواز زفیرا زما کلے کوٹلی کلان فیس بک پیج بونے دو ویڈیو تو سو پو یوٹیوب بونے میں مویا پا چینل کا تیش ہے زما کلے کوٹلی کلان پنو I'm gonna make it.
ಕನ کوٹلی کنان دے وہ خوشے کی دا پروگرام را جوڑ دے اس پکی دے چائے بریک شو وہی پکیلا جو دما اولو تو بیا لائف کوریج تا دوبارہ رسو امید لرم چی ویڈیو بہ مخواش ہوئی زما کرے کوٹلی کلان فیس بک پیج لائک کے ویڈیو شیئر کے نور دوستوں سرا مجھ بل لگوں نے کہ دما خلو ان شاء اللہ بیا بہ بیا بل نوی کلپ سرا بیا زیری جو کرارے پورے چی کم دیم بیا تو سنا اجازت غوڑو دلتا کہ اس توس تزا شیم ہاں دلتا کہ اس دا غدا بریک شو دا چاولی گارمی گارمی رو دی دا واتری دا بدا ٹری مجمع و ملگری نوستی تو دا گیر چا پیرو ٹول نوستی دا اینی بریک شو پکی بریک ٹائم دے پروگرام لگیا دے خسور کی بجلی نہ لوڑا کو لائٹنگ بندوبست میں صحیح نہیں دو چی دو شہ نے تھی لے ڈیرا گزارا ہو کرا کہنا نہ کپا رہا ہاں ہاں نو ملگری دغه له نوستی ها دا خو نیمه ده مړه ها امی پوی کو امی پوی کو انا امی پوی کو باندې باندې کو باندې کو چا ها ټول ملګرو ته کوم دې مو یې درنا ډېر ډېر دوا سلامونه ان شاء الله الله غو نه کې دما خلو یې مو سره اوسه پیج بنے جمع کرے کوٹلی کران ویلی سے نہ کسا خدا خدا ادھر کینو گپ لگو خدا اس سوزا
پروگرام کې لګو نه کې دماش وا استادان له جو زونو نه ریفرش کړي چې وقفه شو بګي ټول ملګری راغون دي پروګرام پوری انجوئے کوي امید لرم چې تاسو به موږ کوم نه ویډیو او پروګرام به مو خوښ وي یو یادونه کې دما خلو او بد نوې کلیپ سره بیا زیری جو زما کله کوټ نکلان فیس بک پیج ویډیو لایک کې پیج هم لایک کې او ان شاء الله بد نوې کلیپ سره بیا زیری تر هغه پورې الله حافظ الله پامون.